ډېر بخښنه زرا وس باندې ملګری مونږ په ځابې په همدغه نمبر باندې زنګ را وی کوم چې مونږ لایپ یو په دې وجه باندې مې جوړه لکستون ز جوړیږي شهزاده امر کو کریم افغانستان سره دې سمره نه ده تګي سن افسردار وګوره احمد شاه احمدی نصر الله خټک وعلیکم السلام نصر الله خټک نصر الله خټک زما ډېر کله کندهوال د خوانه لیبرټی کوټ دی اوس رانه غیر حاضر دی بیخي ورک دی شیرزاده خالد شیرزاده آنلاین څخه هالینډ نه سلام کوي السلام علیکم حاجی صاحب او شیرزاد وروره وعلیکم السلام روزم حاجی صاحب مولی ماج په جلال آباد کې کړی دی چې موږ د شهزاد ګوداری حاجی صاحب ویل ټو سی بوت اف یو ټو اوپن اگین فار د نېشنل ټیم ان شاء الله ویری سون افټر 3 مانث ان شاء الله څنګه یې خالد دل خان نام ورکړی تا بین خو ان شاء الله هم دی یو میاشت اخلاص نه تاسو را دی خلک مینوالو کمی دعاګانې دي او د دې مینوالو دعاګانې خو سم رنگ راوړي ان شاء الله ان شاء الله عبدل صبور رحماني سي د مونږ یو یار دا غمر کول هالند نه لاند سوای دا ډېر تکړه لګ دې ماشا الله صبور هالند ورغلو کریم استاد صبور صبور خو ډېر تکړه تنه زمونږ ډېر خدمت کړې ماشا الله صبور ته خبرې کوم نه مخلم غشه غشه نه یغه ولګه دې جن نه وځي عمر په غلط ټیم راغی غمې مغوران دې تاسو کبي جوین کا رمای زدران ستړی مزه بخیر اغلی خو جوړې بخیر واده دې مبارکي واده خوشاله اوسې د ما خو نه خو دې ترور زوی دې ترور سلامونه او نیکی هله خدای دې وکي چې دې صادق صاحب ټول مینوال روغ او جوړي نه منګه ټول په ګډه دې په ګډه خیر تا مینوال به کې دې کنه او بل دا خبره چې ډیره مننه تر کوستې په دواګانو کې یاد وساتلې او الله تعالی خو زلولې زکه چې دا ټول دی مسکینو سره سیمداد تا کو د الله تعالی دی اجر درکو باید دینه ټول پند واخلي کنه او باید د ټول بس دا خو مینوالو دواګانې دي چې کله درته خیره کیم خرابې دي مننه د مستانا ستاره دونه جهان مننه باید بیگ د ټړو ونو نو فاتین رمیز دران څنګه واده ستړی نشو ډیر کنه ولا زکه خامخا واده وسړی دا لري او یم دې سوړکې اترنم کې وکه او هغه هم خاطرنو ته ما هم خاطرنو پکتیا دې پکتیا یې واتنه نه زده بیا خو پکتیا نه دې پکتیا نه پکتیا کې سبا له خیره خوست د خوست په طرف زازي وړي خاطرن کې زازي خو ډیر خاطرن کې وای خبر تاسو اترنو ته بوله غبل غوا او شهزاد محمدی صاحب ډیر ټوکی در صبور صوی السلام علیکم حاجی صاحب کریم صبور نه مې زما جمع په خل د ځګاری جی دی دغه کې کړی پولی محمد خان السلام علیکم حاجی صاحب کریم جان ان ام شیزی هغه صبور مونږ نه روسته شهزاد محمدی خو مونږ سره پاغه دوره کې تنه وي مودې د سپیکر کې چې تا حاج نه کړی کنه او بیا چې ته تله مونگ تا حاجی صاحب پر پرشتو تا حاجی صاحب او نن ز اعلان کوم شہزاد محمدی هم حاجی صاحب د محترم حاجی شہزاد محمدی کپ لگوم او دی کال تا کپ لگوم دی کال تا بیا له خیر الله دی نصیب وک چر حاج شہزاد محمدی ان شاء الله ز دغه کالم تلم دا سی اوس تیر شو خو زما وړک لور والا ګم مریض شو مې ما په ځان خپل بده باندې بلن دیوال لاړو یار غټ دواګان اندر تو کړی مې سره نو بل کوم دا بیا دواګان خا دا دوستان مم لګ لګ سره زب درته وایم ته نور ګپر سره لګوا بس بيخي کال می دا سوګ کال می کال می دا احمد ناصر دا کال می کی بته پاتې راځه کلر راځي هالند ته حاجی صاحب حاجی شهزاد ته شهزاد کړه هالند ته مو حاجی صاحب شو نه منم ته ته زه خبر درته سبوره وغه د وړه له خزنه مړه صبر هو منه صبر هو منه صبر غشه او پاسپورت اخیسته په افغانستان ته نه راځي نه نه منه به دا موږ ځوانان چې هالند او یورپ ته راځي به خپل وطن او مور پلار او ټول دوستان دي دی یلته د افغانستان خدمت کوي ولی موږ چې خدمت یو کو هغه ټول افغانستان والله به شک نه صبر خو ځي موږ د جلال آباد هغه دا چې ورته وای هغه مشهور سره دی چې به تیر شته زما خبرو کا نو سیریګ بل څه وته
صبر خو خاله وای کریمه بریتونه دی ولی کم کړی دی باد تی وی وړ شهزاد وای بریتونه باد تی وی وړ بریتونه ان شاء الله بیا راځي له خیره سره پر خو شهزاد او شهزاد محمدی بریتونه د بشیر خان حسین خیل وای کال کال می کال کی سوکرا والو صبر صبر نه لالم صبر راو بل سوکرا شهر سوکرا له خو دین خلکم چې کوي شکال کی شیدو چې ده کدا شین ده شنه دې شنه خو دې کې مې غنو دې کې خړې وي کریم جان اجي شهزاد ته سلام خدای دې وکړي چې روغ جوړې جمعه خان درمن شهزاد بکله واپس راځي شهزاد ته بکله واپس راځي یار چر ته واپس جلال آباد نه جلال آباد کې خوې کرکټ ته بکله راځي وای ان شاء الله نږدې لوګانې کوي چې زه شهزاد بارہ کې درته ما په کابل کې نن په سو بجې دې سمره ساته فوټبال کو یره پرونو میو نیم سات کړو نن موږ ګورنو میو پینځه سلوي خمن ده ما خام کې نت پریکټس هم کو انډور اکیډمۍ کې او تیارې روان دي ان شاء الله خن خخ خبر هم را روان دي بیرته بل خیره سره دا پیر هلیکاپټر شاٹ بجې دی بل شاٹ هم دکړیا کوم شاٹ ده کامیر کامیر هلیکاپټر مګ کامیر دته کو کو پر او اوا کی برابر یو د برابر غرزی څنګه له ما او کلا کلا ساکی کامیر شر وی وی دو بای تا خندان می خلق خو خدا ګور آی لو یو ایم اس مننه خیر اوسه وی غمز درانه ګلبدین هم لکه ګلبدین ته لګ یو خص سلام واچو ګلبدین او بخا بلوز یو ټلیفون نه غل بیا ما دغه نه کول ته لګ انټرنیټ کمزور دی او ګلبدین خو ماشاءالله موږ ستور دی ګلبدین لاب نه راخلو دعوت نه ولا نه ولا ګلبدین سره بل غپو لګو کنه ګلبدین یو کمنټ وکړه لګ ټولو سره بل غپو لګو کنه یو مراله ګلبدین یو کمنټ وکړه چې راوځي خو لایب شهزاد در سره لکارم در نه خپم دی زنګ مرته نه وه پی آی شاٹ هله کمیر شاٹ نه پی آی شاٹ شهزاد نو شار زکړه دا ګلبدین کمیر شاٹ نه کو تاو ول چې هلیکاپټر کو وینم مر بس هلیکاپټر نه فرا ګسکړی هوا وعلیکم السلام زرنګ بچاشي جوړ راته پی سی یو شي ترې پی کری شي ته ټول کوری دانه شي ته مونږ سره په واتس اپ کې ډیسکنیکټ کا ګول ډیسکنیکټ کا نا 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 خیر داسې معلومات درنه کو شهزاد یا دیدلې وې سمیر لګو ګورو سلور سو یو نوې نه پر دې ګوري سمیر ټیکسی نه ټوپ نه کوي ګرډر نوړه کې شهزاد خره اره ګل ساکي شهزاد سر کې کنا سمیر چیر ته چکر ته تللې ډینر ته لاړوې نا سمې ځ چې کمرې ته لاړې به وتا راوالو आवाज دې صحیح نه راځي ها دوستان ډیر زیات سلامونه وای 250 ډوله شاټو ها 252 اسی کله 50 کې کنه 52 سی 50 ته وای رامو خنوم دا کنه 52 خلک سوې ده ها سی پی ته تله وی سی پی چرته دی شهزاد بندي څنګه شو
سلام ګلانو. سلام وای او ډیر یو کوم لګره دا مونږه ډیر خدمت کړو کناډا ته چې کله متلی یو ته برا سره وی کنه 2011 2011 کناډا ټور زه خو ما خو مالک معنی به اره